اوس ډرون وچتاو تاسو یې رضوانا تم نو روی خلک میډی خوختي یار ډیر خواګر امنې لګي یار رضوان در باندې خواګر لګي تم دې یار قبل بار ډیر مهربان یار خوشاله اوس السلام علیکم ګران بتل بسینې تاسو خې ګران بتل کو پدا کوم کې موږ روان یو او رځو تا موږ کې موجود یو نو سغینا مخ کې د یو ځای ګور کم یار کم یار د خوانګو دې جان خوانګو او رضوان کله چې ام پیره څنګه چلو اوس په زوبر او رغزو ده ان شاء الله روان یو خان وره شوی را دي وره سپیشل روان یو جان انا اوس خو غاړه خضر نه غاړه درن نه غاړه مې په دې شته غاړه نه درن الته موږ د مخ کې هلیکاپټر ولاړ دی ښا لخشه مې ساري ګم بالکل نه نه مملي خشه او نک کې ګم بس دماغ مې کار نه وکړي نه هلیکاپټر نه ټریکټر خو وي ټریکټر خو وي اوس غنه وروتلو انګونه د انګو بازار دی ان شاء الله مخ کې بزو بر وکی جو تیراته نصر بھائی دا کوم ځای دا غلجو تر ورسېد ګورې دا خوډیر مشهور دی خدا غلجو بازار دی ها زفر دوزه زبردست بازار څخه ډیر زیاتې ګنډېرې مې راوغسې په دې بوس ټایم پاس کو نو مخې ورزو غلجو بازار نه وته کنه مخې کوم ځای راځي د خیره تیرا ته ورسېخ شو ها څنګه چل دی زه دې خوښ شو ماشاءالله په دې لاره باندې فرست ټایم راځي کنه اوس ډرون وچتاو پرې لا کې پیګور زاو روخه جوا ډرون روخ شو لاله کا کم خلاړلو ښکاری اون به سوز کوم واورې شوي دي اوس مونږ رالالو ډبوري ته ډبوري کې موجود یو انشاءالله مخکې ورځو کوم ځای ته ځو دا بس اوس ځو ډبوري میلا دی جمعې ورځ دی او غزه کې لکه دیز ډیر مشهور چې کم دی کنه کړی ورتی فرش دغه کې غوخه کی کنه جی نو هغه ډیر مشهور دی د ډبوري میله کړی خور اکثر پښتانه یو بل دی کنه خو اوس مونږ راو رسیدلو میله ته دا میله دی ښا دا تیر میله سٹارټ تا دا ډبوري میله وای تاسو یې رضوانا تم نو روی خلک مې ډیر خوختي یا ډیر خواګر امنې لګي رضوان در باندې خواګر لګي تم دی یار قبل بار ډیر مهربان یار غسان دنداسا هاي دي سي امو رګدو د دنداسا شو خپل پیداوار دی خپل پیداوار دی ښا خپل غرونو کې کیږي خپل غرونو کې کیږي دل کا دي سرا سرا چې کوم دی داو کړه نو زون نه غلې رسا چې هو اس کو کا چېسکو چې و نه بغیر څه کیږي ګرځېدلی و یار دا سړک ته چې و نه سکه بیا بسکه سنجو خپا دې کا سچ چل یار نه نه یار ولې بخپې نو ورو شو دې زپ یار ته دې مهمان نواز خپل کری یار او کنه خپا کې کې بنا نه نه یار قطا ټیم کې د مرګر نه ستا پوس کوم شیدل د دې زې مشهور دي د ملا سه حوالی سره لګي د ملا سه حوالی سره دلته لګي په خیرونو په خیر او ستړې مشهور تو سره دا ډېر مننه جوړه ډېر مننه صفن بي تو سره دا ماشاءالله الحمدلله مو مو ورغزي بلکې خاص تر اپر روسي مولا کډ بوري سیمه کې لړو مشر غلې صفن بي مو دې ته ویلکم یو موست ویلکم
هرگلا روشو دایل قسنگ درغلا چنگر د مویو سیا د فقور د نسندور خلکن د بوری د سیدی سی کله قارشی ولا ریټ الحمدلله مناسب دی مخمنا و شډیرا دی الحمدلله د بوری واحد کړي دی کړي د مشهور کړي دی د بوری وزن مشهور دی الحمدلله د بوری ارس مشهور دی غرونا زمکه لار ارس ماشاءالله الحمدلله پرفارمنس دی خسای لگا دی موار سړی د موست ویل دوم کو چر څو د بوری دا انجوی وکړو روش د قدم برګره هغه فرم نارغله دی انده چې څوره حال ده شو دی ګامن امان دی الحمدلله ډیر افیسل ډار سر سره برابر دی الحمدلله هیڅ تغلیب دې کې نشته په یوازې کوم تغلیب نشته څوره خلق را دې چې چاګر دا څوره ډور رزم دې اسلام آباد مرید په بور دې چې غواله سره خلق بوري درو شي مو سره ټچ خبر بارډر دې خبر درلود شي نو ټوله کم سه کم لګا یو سره مرید دې چې 10 15 20000 روپیه خرچ کیږي پر قص ودي ز یو قص رسید 2000 روپیه خرچ هم نګيږي هر څه سون دینه سبا چې پېښور کې وا کړی خوره نو یو کړی دوه قصونو کړی منه 3000 روپیه خلیدې چې 500 قصونو کړی خو 2000 روپیه خرچ نه کیږي دا په ساده چې لګا دې پسمن دې لګا دې حموده حکومت دا هغه کو سموته په غوړ د حکومت روډونه برابر کې نور فیسیلټی رو کې لګا نور مری ته ورګړی دې نارون کا هون ته ورګړی دې چې فیسیلټی مو درو کې او پبلک پارکونه دې کې ولګي مهرباني دې ها نو ایسا خان بھائی ورما تو خپل دې او ماشاءالله دا زخپل دې چې پیدا وشه زخپل دې راوړم کوم له منافع دې انت نه نو څنګه د مو تیرا درته څنګه ولګي د ډبوري میلاش وا دا مشهور میلاد او ځکه سپیشل زګوم دې کنه جمعې ورځې میلاله کی او سپیشل دې زګوم دې هغه غوخه کړی دې هغه به در باندې اوس خورو او ته اوس متا داوی څنګه لاته ز د لکی حواله سره ته خبره کوم زخپل یک ورمه ورغزایما او مو ورغزیو مو تا اکثر خلکو کمنټونه کول چې را تا ورغزای نه می سره لګي تو رغزی ایجنسی ته سپور نه راغله نو زه په فرست ټایم باندې راولم تو دا کړی خبره وکړه لکم خلک مونته مینا روکړه کړی نه بغیر زه موټ شوالم دا خلک ډیر زوت مې ومنه اوس ډیره مینا ساتي نو اخیری دواجی نمون برای رال دلتا به انشالله چه میس کو بیا بلندی گرز و نورم پیره دای چی نو بودی؟ دا دا چی نو بودی ها کنه دا آها خدا ډبوري کړایانی مشهوري دی وګوره پس مکه باندې زبردست ستې وي برابر کړې سال کوي ورته دا مخکې نورم لګیدلې دي بلوک داسې کولو دا مشهور کړای په دا نو ټول ولا خبره دوباره بندوبست شوه دی ان شاء الله اوس پروټه خرو دا غوره کیمره دل دی خو دا ته څنګه چل یار زل درو کی یار السلام علیکم وعلیکم السلام سلامونه ما دې مستوري کړو کلام دې د باندې خبر ور سره السلام علیکم السلام علیکم دا زه خو درونی درشتو غره نه فل درونی خان دا درونی خان ها کړی را ور سره مرګری ها بالکل تاسو ته سپیشل تیار دی مې مهرباني یار خان بھائی درا د بوري ولا کړای خان بھائی په ګرته تم بسال ول کړای په دا پټل څه قبول کړه د بوري کړای ته په سهار دوره ځکه چې کورم ایجنسی نه غلې په کور دي کې ته تم په سونو ولا پر وران غړې پټې دي کې مګړي مهرباني یار الله دې ساتو کړای را وړي دې دا ورغزو مشوره کړای دې ډېر زات
خدمت یې زموږ کړو مهرباني یار الله دې عزت وکړه ته مخ شو بس کړی باندې لګیا شو یو دغه ځای ته مسه کړو زه پاتې خو دوره کړی دا دوره جو دا وي مشهور کړی دا ټول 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 کباب اور ریزات مزدار کباب دې مو خو کړینو لو کباب غنم زیات مزدار دی دا خلق سوې چې ورځو تراشه چې پمینه پوشي مکمل درستخوان ډکړل ها منځونو مو کړلو دار کسان را روان دي جمعنه جمعه د مخ زبردست روان دي نو ولته ټریپیک ولرم ټر پورې راغستی نو اوس زمونږه واپسی ده مونږه واپس زو د خیره سره خیو سل بیا مونږه ډرونو چتو ډرونو ورته وخاره کا مکمل علاقے پتا استفایو وہ تی گور ور دفا اوخه جلا کدما زره ورغزو ډیزه ته شکریا ده کومه چې موږ ته دومره قدر عزت راکړلو چیرته به هم چې موږ تلو دا ګور زلوبې پتیس داسې نور غوزان امرا راکړی دي زک سره ویډیوګان کې غوزان دا ورم هم کنه نو یو مرګری له غوزان امرا کړی دا غم ډیر ته شکریا ده کومه او داسې حساب دی کنه چې کله به د اورګزی جنسی نوم رالو ای ډیسټریک اورګزی اوس ډیسټریک اورګزی مخ کې اورګزی جنسی و نو مونږ به خپل زغ اورګزی ما د کورم اورګزی ما زبر ډیر زیات یاري دمه ما چې دلته بیا امن نه خو نن زرا لاله ما زکه دا ته ویم کنه چې دلته ټول نه زیات امن دلته دی د اورګزی جنسی کې دی چې څومره هم کسان زما د ویډیو ګوري داسې چې دا اورګزی ایجنسی باره کې داسې ذهن کې وي چې یار دلته به امن نه وي نو نه زه نن رالم ما وکتلو د مینه محبت مې وکتلو د امن مې وکتلو نو ډېر زیات مینې خلوص والا خلک دي دلته